اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام اوورسیز پاکستانیوں تھا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویڈیو پہ گروپوں کی شیئر کئی او ہر اگر پاکستانی تھے ورس ہوئے اوورسیز پاکستانی تھا چاہا الت پہ انتظار دے یا کم دل تپ انتظار دی چاہے تدا پتہ ہو لگی جی زمنگ دا پارا داواس چوتول دا پارا سوکھتا وعدہ ماں کڑے وہ چیز بتا اوورسیز پاکستانی دفار رازما نن سو موجود مدا اوورسیز پاکستانی دفاع حوالہ باندھے دا اوورسیز پاکستانی چکم پہ ابتدا کے لاولنی کم مشکلات ہو اگر مشکلات پٹ پنا دے چان نہیں دی خو لاولن کم داغی دا پارا چی خبر منگ بریک کرے خبر منگ چلو لے شکر الحمد للہ پاگی باندھے سے فخر کم ویاڑ پہ کم زما سرا مرست کرے وہ ڈیر ضیات مشران و زما سرا پاگی کی مرست کرے وہ داغی دا پارا یولی جد جہد منگ شروع کرو اور شکر الحمد للہ چی داغو مشکل خدے پاک کم سے کم حل کو دلا شنو په حوالہ باندې خط اوورسیز پاکستان چې کوم پاکستان تر اتل غختل داغي په حوالہ باندې نو پاغه کې سری لی په بار کې په د میګي پر افتار باندې خو یو ریلی په وخت کې جوړ شو. اگر چې ډیر زیات اولی ټیکټونه د ټیکټونو په مت کې دا غونه ډیر غټ روپی په سعودي عرب کې واغسته شو او دغه د پی ای او دغه چې کوم په زمنګ په غزه کې سفارتخانه ده دا غو په ذریعہ ته غ روپی واغسته شو لوټ اکلو تباہ اکلو برباد اکلو او بیا کم دا غین روس تا غ بیا خوشاله چې منګه وطن ته رواني او وطن ته رواني مور پلار خواله رواني د خپل بچو خواله د پر رواني نو پغه حواله باندې چې کم دا غو یو اطمینان اظهار کو او کم لا شونه چین ختیو په دغه لا شونه په حواله باندې منګ دلته د اطمینان اظهار کو ال ته چې کم دا تاسو د اطمینان اظهار کو چې شکر الحمدلله اگر چې په لا شونه هیڅ خوشاله کین خو په دغه باندې چې کم دا مون خوشاله دو چې کم سه کم دغه لا شونه زمنګ د زمکه ته زمنګ د خیتې ته زمنګ د خورې ته منګ په خپل لا سماندې اوس پارو نو په دې باندې منګ ته سکون او اطمینان واغه د زید د کم سه کم پدغه کم سری لی د سزا پوره اور سیز تا او من غدل ته پاکستانی نو ملاو شو پغه باندې من د خوده شکر ادا کو اوس دغه وزن کم کا اوس په دې وخت کې چې کم الته خو دغه مسله د سعودي عرب کې د اورسیز پاکستانی نو سره وشو الته د کرونا د دغه کم وبا چې وا د دغه په حواله باندې دغه کارونه ټپ دغه روزګارونه ټپ دغه دیاړیانې بندې دغه ټیکسین ودرې دل اغو الته چکم دے په دغه سعودي عرب کې زمنګا په تمام اوورسیز پاکستانین دا د یو ذلت سره مخامخ وو د تکلیف سره مخامخ وو د مشکلاتو سره مخامخ وو نو په دغه حواله باندې چکم دے اغو بالکل التم چکم دے وتا ډیرو مخیر حضراتو اغو ډیرو ته راشنې بوړي چې چون کې دلته پکې د روزانه په بنیاد باندې د مزدوران پکې دي چې هغه سار روز یو ماخام سره وړي نو دا اغو په میشتو میشتو چکم دے کار بند شو او بیا دا غینا دغه سلسلہ بدغل تک چلے ڈیر اور ڈیرے ڈیر زیادہ ڈیرے ڈیرے زما پہلم کی دی چې خپل غریبان او مستحق رونا دا بدیو سپورٹ کول او دا بدیو برداشت کول او دیو تبه په خپل دستار بدیو ته سره دیو یو ځای ناست کول زه په دغه باندې دغه ډیر شکریا دا کوم خدای دې دیو په جون کې برکت واچي چې دغه ورسیز بے روزګار پاکستانین چې دغه سره روپی نه و دغه ورسیز پاکستانین نو غو سپورٹ کلو خو صرف د دې ځای پورې خبر نه ده اوورسیز پاکستانیان د دغه کرونا نه مخکې چې کله سعودي عرب ته تل راتل شروع شوې دي نو دیو په خشان باندې خپل اوورسیز ورور ته عزت ورکړي روزګار یې ورته ورکړي دی قدر یې ولکړي دی د دغه نه علاوه چې کله اوورسیز پات شوې دی نو سلوی خلکا پنځوس لکه شپېته لکه خپل شل شل دیرش دیرش پنځوس پنځوس روپۍ را جمع کړي دي او دغه اوورسیز چې کوم ورو ورو پات شوی دی دغې سره دغه ګران او دغه پیکچ هم را لېږلی دی نو د اوورسیز په حواله باندې چې زه د اوورسیزو سونه تعریف وکم او سونه د دیو ذکر وکم کمه بوي انتهایي م کمه وي بیا د دغې نه علاوه اوورسیز په مشکلاتو کې وو نو اوورسیزو دپاره زمنګ موجوده وزیر اعظم صاحب عمران خان صاحب چغه لګولې وه چې دا اوورسیز پاکستانیانو چې کله زبر سر اقتدار رالم نو دا اوورسیز پاکستانیانو به تمام تر مشکلات به زه حل کوم دا غو تکالیف زما په علم کې دي او اوورسیز پاکستانیانو په پاکستان کې د ترقۍ په لار کې دا اوورسیز پاکستانیانو د ټولو درونو غټ لاس دی دا هم زموږ وزیر اعظم صاحب د دې خبرې هم اقرار کړو او په اوورسیز پاکستانیانو باندې به زمنګ دې موجوده وزیر اعظم صاحب عمران خان صاحب فخر به پکو ناز به پکو او دا اوورسیز ذکر به داسې کوو داسې چې زه دغه ذکر نشم کولای په هر وخت کې اوورسیز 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 اطمینان به موږ ته ملاوي د اوورسیز ته به ملاوي دو او دا اوورسیز هم دا خواهشو چې دا عمران خان صاحب وزیر اعظم شي نو زمنګ په دې اوورسیزو کې
چې سونه مشکلات دي خدای بدارا په دپ کې او دا ټیک خبره ده چې کوم لیډر دا اوورسیز په حواله باندې خبره کوي اتره کوي نو اوورسیز به هغه ضرور سپورټ کوي او اوورسیز سپورټ کو. نن په بره دیر کې یو پریس کانفرنس ما وکتو چې اوورسیز پاکستانی وایي چې ما خپل کور ته ټلیفون کړی و چې ورکوي ورته وټ د پټیک مقصد باندې هغه خپل کور ته وینا کړې ده رونو ته زنانو ته نارینو ته هر چا ته چې وینا کړې در ټیک د هغه مقصد صحیح و چې وزیر اعظم صاحب د اوورسیزو په حواله باندې بهترین اقدامات چوتئ د دې وجې نه چې کوم دی دا تاسو سپورټ کوي. خو بیا وشوه داسې چې کله دا کرونا راله نو د هغې ذکر ما مخکې تاسو ته وکړو بهر کې الله الله دغه خلکو وکړو دلته پراوتو کې خدای پاک بریالی کړو. اوس کرن چې کومه معامله دیو ته نښتې ده کم پوزیشن چې اوس دې وخت کې دی چې تاسو د 30 تاریخ نه مخکې مخکې تاسو سعودي عرب ته راورسئ کپیلان میسیجونه کوي په پاکستان کې نښتې اوورسیز پاکستانیان چې کوم په چوټۍ راغلی وو کوم په دې کرونا کې راغلی وو هغې ته د خپل کپیل د طرف نه میسیج کیږي چې د 30 تاریخ نه مخکې مخکې 30 نه خوا چې کوم دی بے بقت غنی اوورسیز پاکستانیان ویریږي بنا ان شاء الله بل تاریخ به پکې راځي. زه امید لرم غږ به منکو غږ به منکو ته کوم جازونه ورته ورکې ته کوم پلیټ سو ته تا ودرول په کوم ایرپورټونه تا داسې فعال دي چې جاز چوتیږي او جاز روانیږي او دا خلک به چې کوم دی په لږ ساعت کې ته په دې کم وخت کې چې کوم دی دا به ته سعودي عرب ته په تلو کې ته به پې کامیاب شي نه شي کامیابې دی ممکنه نه ده. لاول دا چې د دې خبر د دې دپاره چې کوم دی د سعودي عرب سره چې کوم دی خبرې اترې وشي حکومت پاکستان دې اوسه خبرې اترې وکړي چې دا کوم ټیم تا د 30 تاریخه پورې کوم ټیم ورکړی دی دا ناکافي دی په دې کې هیڅ قسم ممکنات نشته دی چې دا اوورسیز پاکستانیان به ټوټل د دې ځینه روان شو دغه سعودي عرب ته به ورسي یا به نور ملکونو ته ورسي دا ټیک نه ده دا مناسب نه ده داسې د دې ممکنات نشته. دویم دا دی چې بد خبر د ټولو نه بد خبر د ټولو نه بد خبر دا دی چې په دې وخت کې د 170,000 روپو پورې اطلاع دا ده چې ټکټ ملاویږي. یو مرګری وویل چې نه ملاویږي خو بار کې هغه شی جوړ شو چې کوم په سعودي عرب کې جوړو هغه په پاکستان کې جوړ شو. په سعودي عرب کې خو به مونږ ردیځ نه بغک کوو چغه به مواله خو په خدای یقین وکړه چې ګوره دلته به مونږ بالکل په قلار نه کینو دلته به مونږ بالکل په قلار نه کینو ولې چې دا پی ایم دلته دی دا حکومت پاکستان هم دلته دی دا اوورسیز پاکستانی هم دلته دی د صرف اوورسیز پاکستانی رور د ده چې کوم دی د ده پلارو د ده وراره د ده خورې د ده پوره خاندان په دې پاکستان کې دی دا به په دې سپرای کې زموږ سره بھرپور وي که چېرته دا ټکټونه تا په مناسب په هغه ریټونو نه کړو په 170,000 روپۍ باندې خو به ویزه ملاوې ده لکه هغه ځای نه دا اوورسیز پاکستانی چې راغلی تا ته پته شته چې دا په کم کرایسس کې راغلی دی په کم تکلیف کې راغلی دی په کوم مشکل کې دا دلته دی پاکستان ته راغلی دی د دې علم شته تاسو ته اوس دلته دا خالی لاس د دغه ځای نه راغی دا په قرض باندې دغلته کې د پاکستان ته راغی اوس دلته ته هغه ګوښه چې ته 30 تاریخ نه مخکې پاسو تزه جاز دی وته نشته او که جاز دی وته چیرته شته نو دا 1,00,000 او 1,60,000 روپۍ به دا د کوم ځینه راوړي دا چې هغه ځای نه بقایدار راغی دا چې دلته بېروزګاره کېناستو په ده چې بیرته دا غوښو د تکلیف نه ډک غږ چې ته واپس راشه نو دا 1,60,000 او 1,00,000 روپۍ به دا د کوم ځینې راوړي. رونو دا ویډیو تاسو په ګروپونو کې شیر کړئ یو موومنټ به مونږ چلو یو بھرپور سټرایک به چلو دا اوورسیز پاکستانیانو دپاره چې څنګه مخکې ما چلولی دقسې به یو ځل بیا چلو او د دېو دا خوبونه به مونږ آرام کوو تر څو پورې چې دا ټیکټونه هغه ځای ته نهوي راغلي په کوم ځای چې وو تا ته مونږ دا نه وایو چې ته پکې کنسیشن وکړه ډسکاؤنٹ پکې وکړه ریټ وته کم کا دونه صرف وکړه چې په کم ریټ وو نو په هغه ریټونه وته کا. دویم دا دی چې دا کم 30 تاریخ دی په دې کې د اضافه کولو دپاره ته مذاکرات وکړه ته د خپل امبیسی سره وغږېږه ته د سعودي عرب د چارواکو سره وغږېږه زه حکومت پاکستان چارواکو ته وایم زه په دې وخت کې مراد سعید صاحب ته خبره کوم زه په دې وخت کې وزیر خارجه ته خبره کوم زه په دې وخت کې د محترم وزیر اعظم پاکستان نه درخواست کوم چې تاسو د دغه اوورسیز پاکستانیانو دپاره دغلته کې مذاکرات آن کئ او بیا چې کله مذاکرات د دې سره ستاسو کامیاب شي او کامیابیږي به
نو بیا دا ټیکټونه پاغه ریټونو چې بکم ریټونو مخ کیو لکه چیرته بزی سب کوي دا خلک پټه به ته خرڅی جیداد به ته خرڅی قرض به کوي د چانه چیرته بنډر پلې کې گاڑی بولا لی د ټیکټ دپاره یاره خدای ومنئ د خدای او د خدای رسول ومنئ دا اوورسیز پاکستانیان بے د تزویما چې پدی حکومت کې پدی موجوده حکومت کې دا چکم صوبائی او وفاقی حکومت ته پدی پاکستان کی حکومت دے دا د اوورسیز په لاس جوړ شوی حکومت ته دا د اوورسیز په خولو باندې جوړ شوی حکومت ته دا د اوورسیز په یینو باندې جوړ شوی حکومت ته دا د اوورسیز د قربانو په نتیجه کې جوړ شوی حکومت ته من انګار کوي ځان مغل کوئی ځان پدې اوورسیز پاکستانیانو باندې دا الیکشن دا دونیم کال تیر شو دا دونیم کال هم تیر شي بیا بر دې ستاسو سترګې څنګه غړوي څنګه به ستاسو سترګې د دې په اوورسیز پاکستانیانو سره لګوي سمو طالبه به تاسو کوي د دې وجنه زه بیا مراد سید ته ویم محترم مراد سید صاحب ته چې تو تا ته په هغه وخت کې به موږ درخواستونه کول خو ته اوورسیز ته لا نړې نن اوورسیز په پاکستان کې دي تم په پاکستان کې نن په پارلیمنټ کې د دې دپاره غږ نه دی شوی زه غوښتنه کوم چې په پارلیمنټ هاوس کې د دې دپاره غږ وشي زه غوښتنه کوم چې په سینټ کې د اوورسیز پاکستانیانو دپاره غږ وشي زه بالخصوص د دې صوبه خیبر پختونخوا چې کوم د دې اسمبلی دا محمود خان صاحب وزیر اعلی دی شور ورته جوړول پکار دي لانجه ورته جوړول پکار دي د دې غوږونه خوړل پکار دي چې اوورسیز پاکستانیان په دې وخت کې په تکلیف کې دي که کوم اوورسیز ورور راتلل غواړي په کال باندې نو راتلی شي تاسو ریکوست شی را لېږلی ماته زه تاسو په کال باندې اخیستی شم اخلم دا مسله د یوې پالټۍ نه ده دا مسله د یو تنظیم نه ده دا مسله د اوورسیز پاکستانیانو د بالخصوص پیر د بیا د پښتنو ده نو چې پښتون دی نو بیا د پښتنې دی چې په روژه کې ما دا مرۍ شنه کړې ده د اوورسیز پاکستانیانو دپاره او مسلسل به مې چغه واله په کرونا کې به ما د اوورسیز پاکستانیانو دپاره راوتم او ما به جلسې کولې او ما به جلوسونه کول اوس خو بالکل موسم هم ټیک دی په خدای چې دونه شور بره ته جوړ کو دونه شور چې بیا خو بیا ته خامخا کې خو که په حیا کې وکئ او په عزت کې وکئ نو زما خپل خیال دا دی چې په دې کې به بهتري ستاسو دپاره که چېرته تاسو دا غواړئ چې یو ځل بیا دې چې کوم دی دا خلک را پاسي او بیا دې شور جوړ کړي او بیا دې انګور جوړ کړي نو دې ته شی مه پرېږدئ آلرېډي 200 مشکلاتو کې پښتانه نښتي دي دا کورونه پکې نښتي دي د دې کاروبارونه پکې نښتی دي د پاسه بل یو پته یو بل مصیبت 170,000 روپۍ د ټیکټ یاره چې څوک هم په دې کې نوالي الله دې وکړي چې د دې خپلې خبرې نه په شا شي او که په شا کېږي نه ذلیله دي شي خوار دي شي تباه او برباد دي شي چې کوم دغه اوورسیز پاکستانیانو سره کلوار کوي د هغې سره ظلم کوي د هغې سره زیاتی کوي نو خدای دې نیستو نابود کړي صرف خبره د خیرو پورې بنئ خبره به وي چې ما بے غږ وکړو تاسو ته چې په پلانکي ځای کې به جلسه وي په پلانکي ځای کې به جلوس وي په پلانکي ځای کې به ملین مارچ نه ګورئ را پاسئ به بالکل دیو موږ په قلار ځکه نه پرېږدو چې دیو په دې وخت کې د دې نه بل زیاتی زموږ څه نشي کولی د دې وجنه زه په ادب خبره کوم په احترام خبره کوم د دې خپل صوبایي حکومت نه کوم د وفاقي حکومت نه کوم چې دا معاملې تاسو په سنجیدګۍ والی انتهایی په سنجیدګۍ باندې والی ولې چې بیا په دې باندې سټرایکونه کیږي روډونه بې بلاک کیږي شور شرابه به کیږي نو بیا مناسب نه ده چې کوم مرګره په کال راتلل غواړي
نورات لیشی مسئلہ دا ہاں چکم ورگر امرات لیشی ولی چی دا مسئلہ دا زمانگ مشترکہ دا دا با دا سیاست نظر کونو دا با منگ بچا پسی بیزے انخلونو بیزے تنقیدونو با بچا نکو دا کار با دا فارا دا اصلاح کو دا تنقید با دا پارا دا منگ دا اصلاح کو منگ دا دیونو نور سنگ وارو چی کل ٹکٹ ٹک شو کل فی آئے ودرے دا او پدی 30 تاریخ پوری کا تشریح چوتھا ولے جو دے چوتھ کا بالکل منگ مطالبہ نہ کو چتا ٹیم پکے سیوا کا خو کچیر تھا دا 30 تاریخ پوری تے نشہ چوتھا ولے دا ورسیز پاکستانیان نو بیا پدی کہ دا ٹیم دا زیتے دو منگ مطالبہ کو او دا غینا علاوہ چ دا کم ظلم او کم کفر چ دا ٹکٹ پ مت کے دا دی پختنوں نہ دا کم مطالبہ کیگی دا دی منلو تو سمنگ تیار نیو بالکل ددے دفارہ منگ تیار نیو آخری حد تب بھی منگزو ولی جی خبر اس پا پاکستان کی دا سعودی عرب تک منگ نشو رسید لے التا جی کم آگا رانجا کے نولے حکم یار آگے تو سویل نشم وقت تیر دے وہ جس پخلر اتل آگے تما ویلی دی چاہے کم پاکستان پا گرمینو کے ذلیل کڑی دی خوار کڑی دی نو داغی وضاحت زم مزید نور نہ کول غواړم هغه ما په وخت باندې داغه کلیفونه ما چلولې دي ما د شمیسی دا دیرونه لایو لایو بزما سب مرګری نه پنهغه د سعودي عرب نو هغه ما چلولې دي د شمیسی هسپتال مخې تجربه کوم لا شنو پراتو هغه ما چلولې دي چې کوم په ډیرو کې په اوجرو کې کوم لا شنو پراتو هغه ما چلولې دي هغه امبولنس ما چلولې دي کوم چې دوه لا شنو پکې او دوه نور د دیرونه راچوتول سلور لا شنو د یوې معنی نه راچوت کړو هغه ما چلولې د دیو جنا زغا شوکت علی شای ما چې کوم د ورسیز پاکستانیانو د پاره ما مخ کی خبره کړو زپ مینس کې دغه ماملا رپ د پښوا سلا شون رالو سو ورسیز دل ته کوم راتلل غختل هغه را ورسیدل نو یو اطمینان یو سکون موږ ته ملاو شو خو چونکی اوس یو بل وخت راغی د واپسی نو پاغه کې چې کوم دی بیا دا کوپر او دا ظلم دا بالکل موږ نه برداشت کوو د دغه په حواله باندې زه د ټولو غیر مسلمانانو نه کدا ورسیز دی او کدا ورسیز نه دی کدا په پاکستان کې دی او کدا د پاکستان نه بهر دی کدا مسافری کوي او کنه دا په وطن کې دا کار زموږ په شریکه دی په شریک هم دی دا به موږ په شریکه کوو ولې چې زموږ په دې وطن کې چې دا کومې سپینې ماڼۍ دي دا کوم چهل پهل دی دا کوم ګاډی چې چلیږي دا کوم مارکیټونو او دوکانونو چې چلیږي په دې کې دا ورسیز پاکستانی نو هغه خواله ده هغه روپۍ دي چې د دې ستاسو په علم کې هم خشته دا خبره دا نه چې ستاسو په علم کې نشته دا ورسیزو په برکت باندې دا زمونږ خیبر پښتونخوا دا لر دیر دا بر دیر دا ملکن ډیویژن دا دغه ورسیزو په نتیجه باندې آباد دی او دوام موږ کوو چې خدای پاک دا سعودي عرب زمونږ دا ورسیز پاکستانیانو دپاره آباد ځکه ساتي چې دلته به څه کوي دلته به لکه کوي څه شیخ ما تخکاری نه چې دوی به لګنې روزګار ورکي نو دوی ولا روزګار نشي ورکولی نو دغه کم روزګار چې دی د دې د غستو کوشش دی بالکل تاسو مه کوئ تی نو دا یو ځل بیا تاسو ته تاکید کومه درخواست درته زه کومه چې تاسو دا ویډیو په ګروپونو کې شیر کړئ یو موومنټ به موږ چلو یو تحریک به چلو یو عظیم کار به شروع کوو د دې ورسیز پاکستانیانو دپاره په هغه کې ستاسو د مرستې نه بغیر یو قدم هم موږ مخکې نشو تللی نو ستاسو نه التجا کومه تمه د نه لرم هیله د نه کوم چې په دې کار کې به تاسو زما سره اوږه په اوږه د ورسیز پاکستانیانو دا مشکل چې حل شوی نه ختم شوی نه دغه وخت پورې به زه په آرام سره او په اطمینان سره کینم نه ډیر زیات کمنټس روان دي مخې ته خو بهر کې څه ریکویسټ رالی د دې ځینو خو موږ ټرای کوو خو زما خپل خیالدار دی چې په نیټورک کې به څه مسله وي د دې وجه نه چې کوم دی د چا دغه طرف نه هم څه نه راځي د دې طرف نه هم څه صورت حال ما ونه کتو خو دا کار یو ځل بیا د نوي سیرې سره ما شروع کړو دغه وخت پورې به دا مومنټ زه چلومه تر څو پورې چې د ورسیز پاکستانیانو دا مشکلات حل شوي نه ختم شوي نه بے زه د وفاقي حکومت نه د صوبائي حکومت نه مطالبه کوم
چې تاسو دا کوم مشکل دی د نوټس والی د ری ټکټونو په حواله باندې خو پوری طور نوټس والی چې څوک داسې دی چې دوی ته په 160 او په 170 او په 150 بار کې پار سوچی دی دیو ته ټکټونه ورکوي دا څوک دی په دې کې څوک انوال دی په دې بګوره تاسو خلاصی کې نه دا دا خبره بس تاسو غاړې ته راځي که تاسو وایئ چې دا به بل څوک یې کوری نو دا بس تاسو غاړې ته راځي تاسو به په دې کې چې کوم دی نظر انداز کیږئ نو دا قوم به تاسو پرېږدي نو چې څوک دا ټکټ په زیاتو روپو خرڅوي د دې تعین به تاسو کوئ د دې پیچا به تاسو کوئ دغه خلک د دغو لاسنی مخنیوی وکړي که مخنیوی مو نه کو نو بیا به قام په حرکت کې راځي اولس به په حرکت کې راځي دا قام قبیلې به په حرکت کې راځي د دغې نه مخکې چې دا خلک په حرکت کې راشي تاسو په حرکت کې راشئ وفاقی حکومت دی په حرکت کې راشي صوبائی حکومت دی په حرکت کې راشي او بالکل څوک چې دا کوپر کوي دا ظلم کوي نو چې د دې مخنیوی وشي او که د دې مخنیوی ونه شو نو دا به د موجوده حکومت په حق کې ښه خبره نه وي دا کار زمونږ ان شاء الله تعالی دا به رواني کال نه کیږي تاسو ته دا کوم ملګری چې دی بالکل دا زما سره ملګری ناست دی او دی بالکل بوخت دی پکې لګیا دی پکې خو زما خپل خیال نه دی چې زما دا سوشل میډیا اپډیټ نه ده یا ستاسو دا اپډیټ نه ده زه خو دا پروګرام چې ختم شو بیا به د دې نه وروسته به زه اپډیټ کومه دا مشکل پکې راځي چې کله اپډیټ شوی نه نو نوي نوي جدید کیږي د وخت وخت سره نو ته به مو سره چې کوم دی هغه سې وګپ وګ رواني رحیم بھائی تاسو کال اوچتوئ نو تاسو ته خو درځي خپل فیسبوک اپډیټ کړه ته یې خپل فیسبوک اپډیټ کړه نو بس بار کې به دا خبره را غونډومه ولې چې دا کار اوس شروع شو که چیرته ختم شو نو الله دې وکړي چې زه بل پروګرام ونه کړم او که بل پروګرام به کوم چې زه د وفاقي حکومت او د صوبایي حکومت شکریا ادا کړم او که چیرته دوی پی اکشن وانه غستو دوی پی چا ونه کړل د خلکو یا په خپل حکومت یې کوي یا چې کوم د خلک کوي دا ایکسپوز نشو دا په ګوته نه کړو نو بیا به ان شاء الله تعالی موږ به مشترکت او یو لوی جدوجهد شروع کوو په دغه کې به زه تمامو سیاسي ګوندونو نه هم مطالبه به ته کوم د دې در ته به ورځم د دې ورته به ورځم او دا کار به موږ مخ په وړاندې بیا یو دغه وخت پورې خپل رور ته شوکت علی شاه دا اوورسیز پاکستانیانو ترجمان زه بیا وایم چې دا اوورسیز پاکستانیانو ترجمان د نامعلومه کیمرامین سره شوکت علی شاه کوزدیر معیار یو جهان مننه ډیره شکریہ